Bismillahirrahmanirrahim. نن زه مایکروسافټ ورډ سټارټوم. دا ډي ای ټي کې دا یو اهم پارټ دی، ځکه چې افیس اټومیشن کې موږ ایم ایس ورډ سټډي کوو، پاور پوینټ سټډي کوو او ایکسل سټډي کوو. نو مایکروسافټ ورډ چې کوم دی 30 مارکس دی او 30 مارکس د پاور پوینټ دی، 30 مارکس چې کوم دی د ایکسل دی او 10 مارکس چې کوم دی دا د MCQs ټایپ دي. درې کوم شارټکټ یو به دې کې راځي MCQs کې. نن موږ سټارټو مایکروسافټ ورډ. بیسیکلي مایکروسافټ ورډ چې کوم دی دا د مایکروسافټ آفیس یو پارټ دی او دا موږ اپلیکیشن سافټویر دی. اپلیکیشن سافټویر هغه سافټویر دی کوم چې د یوزر دپاره یو سپیسیفیک ټاسک پرفارم کوي. دا د یوزر دپاره څه پرفارم کوي؟ دا ډاکومنټیشن پرفارم کوي. د ډاکومنټ په دې کې موږ ډاکومنټیشن کوو، په دې کې موږ لیټر لیکو، په دې کې موږ نیوز پیپر انګلیش نیوز پیپر لیکو، په دې کې موږ اسایمنټ لیکو، نور ارټیکلي ریسرچ په دې کې موږ لیکو، تیسیس پکې لیکو، اوورآل کم ټیکس کم موږ لیکو نو موږ په ایم ایس ورډ کې لیکو. اوس چې کوم دی ایم ایس ورډ سټارټول دی، نن یو کلاس سمري ده. دا ایم ایس ورډ چې کوم دی نو موږ به څنګه سټارټو؟ د دوه درې طریقې دي. یو طریقه دا ده چې سمپل رایټ کلیک وکړو په ډیسکټاپ باندې، نیو ته لاړ شه چې ستاسو مایکروسافټ ورډ انسټال وي، او بیا سمپلی مایکروسافټ ورډ باندې کلیک وکړه. تا ته مایکروسافټ ورډ چې کوم دی په ډیسکټاپ راشي او اوپن کا، تا ته مایکروسافټ ورډ چې کوم دی کولاو شي. دا مخامخ چې کوم دی دا تاسو ته مایکروسافټ ورډ جی یو آی ښکاري، جیوګرافیکل یوزر انټرفیس دې ته موږ انټرفیس وایو کوم شکل چې کوم دی. بله طریقه دا ده چې سمپل وینډو آر کیو هم نو موږ ته به یو رن ډایلاګ اوپن شي. په دې کې الریډي اټومیټیکلي ما لیکلی دی وین ورډ لیکلی، په دې کې سمپل ولیکه وین او انټر وکړه، ته مایکروسافټ ورډ کولاو شي. دا نور چې کوم دی تا ته به دې کې ډفرنټ ټیبلټس استعمال شي. زموږ کار سره د بلینک ډاکومنټ سره زه په بلینک ډاکومنټس باندې کلیک وکړم، ما ته به مایکروسافټ ورډ کولاو شي. درېیمه طریقه دا ده چې سمپل سی ایم ډي ته لاړ شه او سی ایم ډي کې ولیکه سټارټ ولیکه او وین ورډ ولیکه، انټر ووهه، تا ته به مایکروسافټ ورډ چې کوم دی تا ته به کولاو شي. دا د مایکروسافټ ورډ اوس مخامخ چې کوم دی ته موږ ټایټل بار وایو. مایکروسافټ ورډ دا انټرفیس دی، دا به تاسو دا نن ویمه مایکروسافټ دا دې ته موږ څه وایو؟ ته موږ ټایټل بار وایو. اوورآل د ټایټل بار چې کوم دی دا زه چینج کوم، F12 زه ووهمه. کله فار ایگزامپل زه یو چپټر لیکم، زه خپل یو آرټیکل لیکم، دا ډي او سی چې کوم دی دا ډي ایکسټینشن دی ایکسو 2007 نه چې مخکې کوم ورژن چې کوم دی لکه 2003 شو، د دې ډي کې صرف ډي او سی استعمالېده. اوس چې کوم دی لایټسټ ورژن ایکس دی 2016 2015 کوم مایکروسافټ کوم لایټسټ ورژن چې کوم دی هغه زموږ ډي او سی ایکس دی. دا دغه کې راځي چې د مایکروسافټ ورډ ایکسټینشن سره سمپل ډاټ ډي او سی ایکس دی. ټیک ده. اوس چې کوم دی دا ډي او سی 2 چې کوم دی دا زموږ سره دا الریډي یو ډاکومنټس دی. دلته زه لیکم چپټر هر نوم ورته تاسو لیکلی شئ. په ډیسکټاپ باندې زه سیو کوم، چې کله زه سیو ووهمه اټومیټیکلي ما یو سیو کړی دی، دا به زه ووهمه اوکې به ووایم، نو دې دا ټایټل به اټومیټیکلي څه شي چینج به شي. ټیک دی. تاسو هر پاتې ده تاسو لکه سیو کولی شئ. اوس چې کوم دی دا زموږ سره کویک ایکسس بټن دی. د دې کویک ایکسس بټن دا کار دی چې زه څنګه شارټکټ استعمالوم او یا دا استعمالوم. سمپلي زه اوس په دې نیو باندې کلیک کوم نو ما ته به نیو فایل کولاویږي. ګوره سمپل ډاکومنټس دی ټایټل چینج شو، چې ما ته نیو ټمپلیټ کولاو شو. اوس چې کوم دی دا کارونه چې کوم دی ته په دې کې نور هم ایډ کولی شئ، د ځان د اسانۍ لپاره ته راوستلی شئ. اوس بیا دې دا لرې کولی هم شي. اوس دا سمپل شارټکټ دی. اوس کنټرول پلس ورته ووهه، ته به یو ایګزسټینګ فایل چې کوم دی کولاویږي. نو دې په ترو باندې موږ څه کوو؟ موږ نیو فایل شو، سیو شو، سیویډ شو، انډو شو، ریډو شو یا ټیبل انسرټ کول شو. دا سمپلی د دې ځایونه په اسانۍ باندې کولی شو. دې نه بعد چې کوم دی دا ټیبس دي، دا ډفرنټ ټیبس دي په مایکروسافټ ورډ کې. انسرټ ټیب دی، ډیزاین ټیب دی. دا ټیبس چې کوم دي دا د دې هر یو ټیبس خپل فنکشنالټي دی. دا په تاسو ته زه ویم سټیپ بای سټیپ. اوس چې کوم دی دا د دې ځای نه واله مکمل دا ټیبس په څه باندې کنسسټ دی؟ د دې اوورآل ته موږ ریبنز وایو. دا کوم پارټ چې کوم دی ته موږ ریبنز وایو. ریبنز چې کوم دی په دې کې دا ریبنز دی یو سمپل ریبنز دی. په دې ریبنز باندې ګروپس ایډ کړي دي. اوس کلیپ بورډ دی، فونټ دی، پیراګراف دی. دا اوس کلیپ بورډ کې څه دي؟ زموږ سره کاپي دی، پیسټ دی، فارمیټ پینټر دی او کټ دی. اوس فونټ چې کوم دی بولډ دی، ځکه چې فونټ کې څه راځي؟ ټیکس پکې راځي. دا ټیکس ته بولډ کولی شي، سایز ولې غټولی شي. نو په دې ګروپس بټن کې څه کار کړی دی چې هر ګروپ ته داسې ویډیو ساین کړل. لکه اوس فونټ دی، د فونټ کې څه کولی شو؟ بولډ، اټالیک، انډرلاین.
دا پراپرټي چې کوم ده موږ په دې کې دا په ټیکس باندې اپلای کولی شو. دا چې کوم دا کم کرسر چې دا کم بلینکینګ کوي د موږ ټیکس ایریا وایو، په دې کې موږ ټیکس لیکو. دا زموږ سکرول بټن ده او دا زموږ زوم بټن ده، دې باندې موږ یو دغه زوم کوو چاته ښکاري لکه څوک غټول غواړي یا ورکوټی کول غواړي. بای ډیفالټ چې کوم دی 100 دی، دې ته موږ سټیټس بار وایو. او دا چې کوم دی زموږ سره ډیفرنس لی اوټ دی، ریډینګ لی اوټس دی، دې باندې ترو باندې موږ صرف ریډینګ کولی شو. پرنټ لی اوټ دی او ویب لی اوټ دی، دا ډیفرنس لی اوټ دی. کله موږ دا اپلای کړو یا یې موږ ریډ کولی شو یا پرنټ لی اوټ ته اړو. اوس سمپل زه په دې ټیکس ایریا کې چې کوم دی زه یو ټیکس لیکم، سمپل فارموله ده RAND 1 پیراګراف لیکم، 2 لیکم، 3 لیکم، څومره ته لیکلی شي او انټر ووت. دا یو پیراګراف ولیکو. دا اوس ما یو ټیکس ولیکو، په دې ټیکس باندې څه کوم زه ډفرنټ افیکټس اپلای کوم. نو اوس چې کوم دی دا ټیکس سلیکشن یې څنګه کېږي، سمپلی شفټ او لاندې کوم ایرو کی چې کوم دی په دې باندې څه کېږي سلیکټ کېږي. ټیک ده، یا لاندې راشه ایرو کی باندې ټول هم سلیکټ کولی شو. زه په دې باندې دا کوم زه کاپي کوم. دا کورس چې کوم دی دا داسې سټوډنټس لپاره دی چې چا چې MS Word سره سټډي کړی هم دی. ها اوس دا زه فار ایگزامپل یو مووي کاپي کوم، یو فایل د USB نه کاپي کوم. اول زه هغې څه کوم سلیکشن کوم، زه څه کوم سلیکشن کوم، زه رایټ کلیک وکړم. الریډي دا زه اوس کاپي کوم لاندې، اوس دلته کاپي لیکلی دی، خو دا زه به څه کوم، زه به پیسټ کوم، دلته راوړم، بل یو پارټیشن ته وړم، USB ته وړم، هر ځای ته وړم. زه به اوس څه وکړم، زه به په پیسټ باندې کلیک وکړم، ما ته دا څه وشو، دا ما ته پیسټ شو. اوس زموږ سره د کاپي شارټکټ چې کوم دی کنټرول+C دی، د پیسټ شارټکټ چې کوم دی کنټرول+V دی. او اوس دا ما کاپي کو، زه اوس بار بار دا فایل څه کوم، بل ته اړوم، کنټرول+V شو، بیا کنټرول+V شو، کنټرول+V شو. ما ته به د دې دومره ډبلیکیټ چې کوم دی ما ته به د دې کاپي میلاویږي. ها کاپي کانسیپټ تاسو کلیر شو. د دې نه بعد زه دا فایل څه کوم، د دې ځای نه بل ځای ته څه کوم کټ کوم. نو دا دی مخامخ دلته کټ لیکلی دی، زه څنګه په کټ باندې کلیک وکړم، نو دا څه کوم لکه مکمل د USB نه دا فایل زه اړوم دغه ته، بل یو USB ته اړوم، پارټیشن ته اړوم د هارډ ډیسک. دا به څه کوم کنټرول+V شو. نو بره چې کم ټیکس و هغه ما څه کوم مکمل ما کټ کو او لاندې مې راوستو. ها د دې نه بعد چې کوم دی د کټ شارټکټ سره کنټرول+X، زه یو فایل څه کوم کټ کوم، دا اوس کټ کوم کنټرول+X وم، کنټرول+X مه ووم، دا کټ شو، زه لاندې راولم کنټرول+V باندې به داسې کېږي، دا به لاندې راشي. دا درې کاپي کټ او پیسټ دې شارټکټ مو شوې. اوس چې کوم دی ډپارټمنټ پرنټر، فارمیټ پرنټر کانسیپټ به زه تاسو اوس دلته کلیر کړم. ډپارټمنټ پرنټر چې کوم دی دې څه کاري. اوس دا ټیکس دی په دې باندې ما افیکټ لګولی دی، بولډ دی، دا ما بولډ کو. اوس زه اوس فارمیټ پرنټر ته ځم، دا اټومیټیکلی اول به څه کوم، دا به زه سلیکټ کړم، دا به سلیکټ کړم، د فارمیټ پرنټر باندې به زه کلیک وکړم، ډبل کلیک به پرې وکړم. اوس لاندې کې زما کم ټیکس وخت چې زه بولډ کول غواړم او فارمیټ پرنټر څه کوي، هغه لکه په اسانۍ به هغه ته بولډ کولی شي. دا وینئ کوم باندې تاسو کلیک کوئ دا به څه کېږي او بولډ کېږي. ډبل کلیک. اوس د فارمیټ پرنټر په کوم ځای باندې تاسو دا اپلای کوئ، فارمیټ پرنټر چې کوم دی په هغه افیکټ به په هغې باندې اپلای کېږي. اوس فارمیټ پرنټر چې کوم دی دا تاسو ختموئ په کوم باندې ESC بټن باندې، اسکیپ بټن چې ورته وایي. سمپل دا و فارمیټ پرنټر زموږ سره چې کوم دی دا دغه شو، لکه دا دې څه کېږي ختمېږي. نو بیا اوس زموږ سره بل چې کوم دی فونټ دی، په فونټ باندې بولډ اپلای کو، د بولډ شارټکټ سره کنټرول+B زموږ سره بولډ شارټکټ دی. دا اټومیټیکلی بولډ دی، چې زه کله په دې باندې بولډ وم دا به څه شي، دا به بیرته خپل پوزیشن ته بیرته راشي، چې بیرته کنټرول+B وم دا بولډ کېږي، بیرته راځي. اوس په دې باندې ته کلیک وکړه، دا څه کېږي، دا بولډ کېږي. اوس په دې باندې زه بل ټیکس افیکټ لګوم، اټالیک مې کو. اوس په دې د اټالیک شارټکټ سره کنټرول+I شو، بیرته لاړ، باید کنټرول+I باندې بیرته اټالیک کېږي. اوس دا څه کوم، دا زه انډرلاین کوم او کنټرول+U هم د دې شارټکټ دی، دا انډرلاین کنټرول+U شو. اوس هم څه سټریک تھرو دی چې دا کش کې سمپل په دې باندې کلیک وکړه، دا څه کېږي، دا د دې سره په دې باندې سټریک تھرو اپلای کېږي. اوس چې کوم دی زموږ سره یو سوپر سکرپټ دی، بل زموږ سره سب سکرپټ دی. سوپر سکرپټ او د سب سکرپټ زه MCQs جوړوم، زه څه جوړوم، زه د کیمستري MCQs جوړوم، د میتھمیټیکل MCQs جوړوم. نو ما ته به سب سکرپټ سوپر سکرپټ چې کوم دی دا په هغې کې په کار راځي. اوس فار ایگزامپل زه یو X سکویر لیکم پلس شو او Y سکویر لیکم از ایکول ټو 90 شو. اوس چې کوم دی دا ایکویشن ما جوړ کو، نو دا سکویر نه ښکاري که نه، زه په دې باندې سره کوم، زه په دې باندې چې کوم دی، نو زه په دې باندې مخامخ لیکلی شارټکټ هم دی، کنټرول+ چې کوم دی از ایکول ټو دا د شارټکټ دی. نو دې باندې به زه سب سکرپټ اپلای کوم، دا څه ته کنورټ شو، ساري دې باندې به زه سوپر سکرپټ اپلای کوم، ځکه چې سکویر دی
زه به دې باندې کلیک وکړم نو دا به څه ته دغه ته کنورټ شي، دا به مونږ ته سکویر ته چې کوم دی دا به کنورټ شي. اوس په دې باندې زه اپلای کوم، صرف اونلی 2 به سلیکټ کې په شیفټ پلس ایرو کی باندې، او په دې باندې سمپل کلیک وکړه، دا به څه ته کنورټ کېږي، دا به سکویر ته کنورټ کېږي. نو مخکې چې کوم دی میتھمیټیکل نه ښکارېد، اوس میتھمیټیکل اکویشن ښکاري ځکه چې سکویر نه. اوس چې کوم دی زه یو فارمولې لیکم H2O لیکم. اوس دا ټو چې کوم دی دا فارموله نه ښکاري که نه کیمسټري والا ایم سی کیوز کې فار ایګزامپل زه پیپر جوړوم چې زه داسې لیکم نو دا به بل ښکاري. نو زه اوس په دې باندې څه اپلای کوم، زه په دې باندې سبسکرپټ اپلای کوم، سمپل سبسکرپټ وه. نو اوس څنګه ښکاري، اوس فارموله ښکاري، مخکې نه ښکارېده. کنټرول پلس واي باندې انډو کېږي، کنټرول پلس زیډ باندې بېرته خپل اپشن ته بېرته راځي. اوس په دې باندې ما بېرته زه چې کوم دی نو سبسکرپټ اپلای کوم. اوس چې کوم دی دا ټیکس افیکټس و، او دې نه بعد چې کوم دی زه یو ټیکس دی د دې سایز څه کوم انکریز کوم. نو دا ټیکس چې کوم دی د دې سایز انکریز کوم، زه به سمپل راشم سایز ته به راشم. بای ډیفالټ چې کوم د ایم سی کیوز کې راځي د فونټ سایز سره زم 11 دی، مینیمم سایز یې څومره د ایم سی کیوز کې راځي 8 دی، میکزیمم سایز یې څومره دی 72 دی. اوس ګوره بای ډیفالټ د ټیکس سایز څونه دی، د مینیمم څومره دی 8 دی او میکزیمم څونه دی 72 دی. ته اوس په دې باندې کم افیکټ کم ټیکس سایز ته په دې باندې اپلای کې، دا په دې باندې څه کېږي اپلای کېږي به. اوس چې کوم دی دا زم څه فونټ فیملی دا، اوس تا په کم ټیکس باندې ته کم فونټ فیملی اپلای کې. بیسیکلی چې کله تیسس لیکم نو زموږ ټایم نیو رومن چې کوم دی نو دا زه په دې باندې اپلای کوم. او سیلیبري چې کوم دی دا زموږ سره لکه څنګه چې 11 د فونټ سایز دی، نو دا بای ډیفالټ چې کوم دی زموږ سره فونټ چې کوم دی سیلیبري دی. نو نور کوم زه ټیکس لیکم دې باندې زه ټایم نیو رومن اپلای کوم، دا زموږ سره ډفرنٹ یا زه یو ټیکس بلیک په دې باندې دا اپلای کوم. ایریل چې کوم دی زموږ سره ډفرنٹ فونټس دي، چې تاسو کوم فونټس خوښي په دې باندې تاسو څه کولی شئ اپلای کولی شئ. د دې نه بعد چې کوم دی د دې په ترو باندې زه ټیکس څه کوم غټولی هم شم، او په دې په ترو باندې څه کوم ټیکس چې کوم دی سایز انکریز ډیکریز کوم په دې په ترو باندې. اوس چې کوم دی زموږ سره چینج کیس دی، فونټ د فونټ د چینج دې فونټ چینج کیس باندې موږ څه کوو، یو ټیکس چې کوم دی ته کیپیټلایز کولی شي، یا اورنی لیټر چې کوم دی لکه اورنی الفابیټ اورنی کوم کریکټر چې کوم دی ته دا کیپیټل کولی شي. اوس دا اوورال څه ته اړوم، زه اپر کیس ته اړوم چې زه په دې باندې اپلای مې کو، دا اوورال څه ته کنورټ شو، دا زموږ ته ویډیو لکه کیپیټل لای شو اوورال. اوس چې کوم دی دا زه لور ته اړوم، دا به څه شي، دا به اوورال سمال الفابیټ ته به دا وړي کیپیټل اوورال. دا په دې باندې کم افیکټس کم اپلای کې. اوس چې کوم دی دا اورنی لفظ چې کوم دی دا کیپیټل بقایا زموږ سره به سمالي. اوس وګورئ تاسو دا په دې باندې د دې دا کار دی. اوس چې کوم دی زموږ سره فارمیټ پرنټر به اوس دلته په کار راځي. اوس په دې باندې څه کوم، دا زه هایلایټ کوم، دا زه هایلایټ کوم، زه به سمپل ځم هایلایټ ته او په دې باندې دا ما هایلایټ کو. اوس چې کله دا ما هایلایټ کو نو زه اوس غواړم چې په دې اوورال په دې لکه زما اهم کوم پوینټ دی ته څه کړه هایلایټ یې کړه. نو زه اوس څه کوم، دا به زه څه کوم، دا به زه ډبل فارمیټ پرنټر باندې به زه ډبل کلیک وکړم. نو دا دې باندې چې کوم افیکټ اپلای شوی دی او ته به کوم ځای باندې دا هایلایټس استعمالوي، نو دا به دلته څه کېږي اپلای کېږي. اوس ګوره په دې باندې هایلایټ شو، په دې باندې هایلایټ شو، او اوورال چې په کوم ځای باندې تاسو هایلایټس استعمالوئ په اسانۍ په ترو باندې څه کولی شئ، په فارمیټ پرنټر باندې په هغې باندې په کوم ځای باندې تاسو اپلای کوئ، نو بار بار د دغه نه تاسو بیا بچ کېږئ. سمپل فارمیټ پرنټر دغه کار دی، تاسو به کار څه کوئ اسانۍ به. اوس چې کوم دی زموږ سره یو زموږ سره بیکګراوند کلر دی. اوس بیکګراوند کلر ساري زموږ سره یو چې کوم دی نو د ټیکس کلر دی. د ټیکس کلر به زه څنګه چینج کوم، اوس زه کله فرنټ وباسم نو زموږ سره د فرنټ چې کوم دی بای ډیفالټ بلیک وي. نو اوس که زه رنګین غواړم، زه چې دا ټیکس چې کوم دی لکه زه رنګین پرنټر زه پرنټ آوټ زه وباسم، نو دلته به زه راشم د ټیکس تاسو په دې باندې کم کلر اپلای کوئ او په دې باندې څه کېږي اپلای کېږي. اوس ما په دې باندې ریډ ولګاو. اوس تاسو کلر پرنټر وباسئ نو دا ټیکس به دا به زموږ سره ریډ کې راځي. اوس چې کوم دی دا زموږ سره بیا د ټیکس افیکټ دی. اوس تاسو په دې باندې کوم افیکټ اپلای کوئ په دې ټیکس باندې، اول به څه کې اول به سلیکټ کې، بیا په دې باندې تاسو کوم افیکټ اپلای کوئ نو دا په دې باندې څه کېږي اپلای کېږي. بیا په دې باندې دا اپلای کوئ، تاسو به نور اپلای کوئ. اوس چې تاسو کوم کله د فرنټ آوټ وباسئ کلر کې د دې دا به دغسې راځي. اوس چې کوم دی د فونټ اوورال کلیپ بورډ د فونټ د دې تاسو کنسپټ کلیر شو، د فونټ هم کلیر شو. په دې کې صرف اوس فارمیټ چې کوم دی د کلیر فارمیټ دی. اوس په دې باندې چې ما اوورال څونه اپیکس لګول دي، دا څومره کار چې مې پرې وکړو
زه بیرته خپل پوزیشن ته بیرته راولم. زه به سمپل څه وکړم، زه به چې کوم دی کلیر فارمیټ به ووم. دا به په دې باندې ما چې څومره اپلای کړله لکه سوپر سکریپټ، سب سکریپټ او کوم ټیکسټ سایز شو، کوم اوورال بورډ شو، اټالیک شو، دا په دې باندې ما اپلای کړلي. دا به څه شي، دا به اوورال کلیر بشي، ختم بشي د دې په ترو باندې. نو په دې کې اوورال دا پارټ هم وشو، کلپ بورډ هم وشو. نیکسټ چې کوم دی زموږ کلاس، زه به په نیکسټ کلاس کې دا ډسکس کوم، پیراګراف او سټایل به ډسکس کوم. او دا پوره دی. تھینک یو سو مچ.